زسم الله تا پاشا لونه هو دی کوم مینوال چی زمون پروگرام وری کو پوتن دی کو په بهر هیواد کی دی نو سمولار باندې طرف نه نیکی هله احترامات ومن چی پدی دوم لن تنگ وخت کی پدی مسافرای کی زمون پروگرام وری مون لټیم را کو نیو نړی مننه کوم پیر صاحب سلامونه قبول کا لون له یو سوټه پایجی نیو ټپایجی دی پیر صاحب ټپایجی یپ ټپایجی دی چی یپ ګذر دی خامارو خورا مازیګر دی خامارو خورا کورنا بهر دی خامارو خورا د غرو پسر دی خامارو خورا چې ډلې ډلې پاولوګان درخی جو ما وچه کنه د سترګو نما د کانی زړه لري سنما ورته ور کنه د سترګو نما وچه کنه د سترګو نما د کانی زړه لري سنما کورته ورځما بیا راځما زما د عمر سره سما د جانان غم په خندا دی تیرو ما زړګی سما اوتره اوتره چا پتما مازیګرې تمه د حال خبره ربا په خدای ګو غمزګره وی خدای نکړه لیلا کور خوبونه وا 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 ډیر خدای یار په مینتونه می په خلکړې ماته به دا خبره نکړې سما د لاس نخې د سکړې حمزولې ټوله می واده کړې ما به د مکې د ټولګي سردار یم ډیر ښه یار سوچې بلټ پای دی چې سوچې د چا په غیږ کې ملکړي ما دې آشنا په غیږ کې ملکړي خدای می یو ځل دې ما په غیږ کې ملکړي خدای می دې ستا په غیږ کې ملکړي چې لاس او خپې می سموي اوخ کې دې زینا آمین آمین بلا ټوټکی ور سره پاتې دی بچا سره یو ټپای دې په کې بل دې چې زړګیا بس کا په قلار شه پردو غمونو نوزگار شه نور د دې ښکلو توبه گار شه رازا رازا په مام بار شه د جانان غمه د عمرونو ځای دی یما چستا په پوزه مې حکې وې زما په سر باندې پټکې وې او بل د غرونو غرسنې وې او کو زما خپل جانان سړې وې زبه د بل یارې ته ولې پسخې دما جرگی پوری را نغلی زار د تمبی پوری را نغلی اے د گرمی پوری را نغلی ترنیم شپی پوری را نغلی فماری سپی تر مس پہین تڑلی دینا غزل چی ارشاد ارشاد زما د جنگ نه پسل واری توبا زما د جنگ نه پسل واری توبا زنور جنگونو ستړی کړی یم وخته کو وجنې مې نو مې وجنه وخته کو وجنې مې نو مې وجنه زه دې وختونو ستړی کړی یم او پما ګمان د شرابیانو کوي پما ګمان د شرابیانو کوي زه ګمانونو ستړی کړی یم او لالا شیر دې بګه چې نصیحتونه راته مه کوئ نو نصیحتونه راته مه کوئ نو نصیحتونو ستړی کړی یم نصیحتونه راته مه کوئ نو نصیحتونو ستړی کړی یم او ارمانه خپل ارمان له لار لټوه ارمانه خپل ارمان له لار لټوه ستا ارمانونو ستړی کړی یم خوب ته مې نه پرېږدي دا ستا یادونه خوب ته مې نه پرېږدي دا ستا یادونه زه ستا یادونو ستړی کړی یم بس دغه شروع نو دغه شروع اور خو دې ولګاو